बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़या महनूर और दुन को यकीनन जता सुबह खैर प्रोग्राम ज़लंदा स्टोरी के नन मुंसरा गेस्ट दे अरबाब ज़ुल्फ़िकार द दे ज़लंदा स्टोरी ताल्लुक तख्तवाइना दे और दी नेशनल सतह मांदे बेस्ट डिबेटर दी अस्सलाम वालेकुम मुमताज तपदेशो के वेलकम को वालेकुम सलाम देर मनना शुक्रिया जीता सुबह तमाम तलक शान खपल दी डिबेट्स बारे के खपल जान बारे के लग शॉर्ट शांते इंट्रोडक्शन रख के जरूर زمان ارباب ذوالفقار دے اور زو د تخبی علاقے نا تعلق ساتم د تخبی د یو کلی مزدور آباد کے وسیگم اور ما خپل میجر چکم دے بی ایس انگلش لٹریچر کے کڑے دے ایف ایس سی میں دے اسلامیہ کالج پشاور نے کڑے دا اور میٹرک چیز ما دے قائد اعظم گروپ اف سکولز مردان نشی دے اور د سنگ چیتا سو انٹروڈیوس کڑلا د ڈیبیٹنگ حوالے سارا نو د ڈیبیٹنگ دا چکم یو کریڈ پر انسان کی وینو دا زما د ډیر ارلی ایج نه دی سنس آئی واز ان فورتھ سٹینڈرڈ د سلورم کلاس نه جی زما دا ڈیبیٹنگ هغه سٹارٹ شو او د دې بنیاد جی زما خپل والد صاحب کې خوده دی چې هغه بای پروفیشن یو ٹیچر دی ینگ چې زموږ کم ینگ جنریشن دی نو هغه موسٹلی چې کم فیلڈز دی کنه لگا فزیکل فٹنس ریلیٹڈ کرکٹ شو فٹبال شو ہاکی ٹیبل ٹینس اصل زندگی دا ایکسپیرینس نوم دے اول لکا ٹیک شو فزیکل فٹنس تاس جو سنگوی دا امپورٹنٹ تھی دا لائف دا پارا خو زما لحاظ سره سائیکولوجیکل فٹنس ډیر امپورٹنٹ دے دا فزیکل فٹنس دا چکلا یو کس سائیکولوجیکلی سٹرونگی اغا دا سوسائٹی دا ہر فیکٹر او اسپیکٹ نہ خبری دن اغا بچ کم دے پدے باندے امودی چیرا اغا خپل زندگی پ یو خطر کی سرتی رہ کی تاس یو ڈر خط ام یوز کو جی سائیکولوجیکل فٹنس دے بارے کڈو خلقو دا اویئرنس نشتا جی بالکل دے بارے کے بتا سو زمون گ اور دن کو تسا میسج ور کول واڑے زما جی ٹولو اور دن کو تدا میسج دے چے لکا د انسان لائف سپین نن سبا خو لکه هارډلی 50-60 کاله دی په دغه کې د چې کوم لرننګ فیز دی چې کوم کې انسان زده کړه کوي نو هغه هارډلی 10 سال به مونږ یاد کړو چې 10 سال کې انسان داسې دی چې هغه پکې ښه لکه مطلب میچور ایج کې لرننګ کولی شي نو فزیکل فټنس اون د زندگی د یو حصہ ده چې ته وایې چې زه فزیکلی سترونګ شم خو زمونږ چې کوم یوت دی نو هغه نن سبا یو ٹرینډز پسی گرزی ټول ٹرینڈز فالوورز دی چیرا بھائی لکا ٹک دا سب نن سبا دا ہر یو سیس خپل یو طریقہ کاری کا نا سپوز یو کس کواری چیرا زب فیزیکلی فٹ شم نو اگر یو فیل جوین کی خدا سے دے جوین کی چیرا سر تا ہو رہا سائے خو مینٹلی دی اول زان اگر دا پارا سٹرونگ کی نو الگ آگا سیس سر ترسی جی ستاسو انٹروڈکشن کې تاسو چې تاسو ایف ایس سی چې کوم دا پری انجینئرنګ کې کړی دا او لیټر اون چې کوم دا تاسو انګلیش لینګوستیک ته سوئچ ولې جی جی دا څه ریزن نو دا جی یو دا دې څه ریزن دی دا یو جی ډېر ښه کوشچن تاسو کو او موسټلی زموږ سوسایټي کې داسې کېږي نن سبا چې لکه تاسو به کتلی وي چې ایف ایس سی پورې سټوډنټ ډېر ښه لاړ شي په مارکس لحاظ سره په خپل لرننګ فیز کې ډېر زبردست دي خو اخوا جی بیا زمونږ پیرنټس انفارچونیټلی نن سبا زمونږ دا یو ټرینډ جوړ شوی دی چې فلا ډاکټر زوی ډاکټر شو د فلا زوی انجینیر شو نو زمانہ کا سوک تپوس کئی نو زیم چھے دا ہر معشوم کے اللہ پاک کے ان باؤن سا کوالیٹی کی خور دی دا معشوم اگا کوالیٹی کیش کول غاری چھے لکا دا دا پرسنلی دے سک انٹرسٹڈ دیں ما تا هم بلا فرینڈز وی چې راته ایف ایس سی اسلامیہ کالج نو کړه ټیسټ کې تا مارکس واغستل وای ار یو ناٹ گوئنگ فار انجینئرنگ اینڈ دس کله کوم مسئلہ دا راز ما په یو سیس کې انټرست پہ او ما ته به پته لګی چې په دې فیلډ کې زم مخ کې تلې شم جی نو انګلیش لٹریچر فرام دی ویری ارلی ایج زم ما والد سے بچ کم دے مال دے او کس مال لالچ را کولو جی دی لرننگ دا پارا زکا دا یو یونیورسل مونږ وای چې نن سبا دا یو سیکنډری لینگویج دے کته په فارن کې کته په پاکستان کې هغه بجی ما چې وکلا ورډز دوز دا کړل نو یو روپیا را کولا نو بیا په ما دوز دا کړل نو بیا به دوه روپیا را کولې نو په هغه رشوت رشوت کې لکه ماس دا کړو کړه زه پیسو پس لګیم خو زما ولې چې کوم دی غيو ماستر مایند په هغه ټایم کې بوته زمي بالکل نو هغه سیس ته بیا زما ذهن کې دوم ردا مطلب ما اډاپ کو چی ما وی چې یره زدي سیس کې مخ کې تلشم نو ضروري خو نه ده چې انجینرینګ کوم ان تاسو ته ان امپلویمنت ریشو د پاکستان د انجینرز نن سبا پته بالکل
نه دغه وجه وجه چې ما انګلیش لټریچر چوز کړ. ستاسو متعلق چې یو بیسټ ډیبیټر کې کم خاصیت پکار دي، کم کوالټیز هغه لپاره ضروري دي؟ زما فرسٹ آف آل جی یو ډیبیټر لپاره فرسٹ امپورټنس دا ده چې دی د ده سره ویلډ ریپرزینټیټیو سکلز وي، چې دی خپل ورز وټ ایور از آن هیر آر هر مایند he or she should be mentally strong to represent and justify his skills. ye agar pal skills ki gande aga da khpal spoken words ki agar represent ki like a basic switch aga sara deep ziyat knowledge bhi ho at the time of representation je kala stage talar chi ya bal se talar chi aga nervous chi ji bilkul no aga la yo khuda aga nervous system lo strong pakar de bal confidence level wala pakar de bal valid arguments pakar de che paage bande to sta criticism ki gi بل د بی ډیبیټر د لپاره مین سیس دا ده که هغه چیرې کریټیسایز کیږي نو چې هغه کریټیسیزم پوزیټیولی وي، هغه هغه ابزارو کوي او هغه یو پوزیټیو مینر کې هغه نه نه جی بالکل جی لکه خپل ایز اے ډیبیټر په سټیج باندې مونږ داسې داسې الفاظ وو چې هغه هغه ټایم انسان وایي چې بس لیو اٹ وزر کا وزر دلته نه خو نه دیٹ از دا پوائنٹ چې یار وین آل آر جسٹ لوکنگ اپ ٹو یو او چې کله لکه زه به جی یو کامن اگزامپل درکړم زمونږ نن سبا جی چې لکه being in a pashtun society aw ba takhtbai you know not so developed area na al tak che jim mankala ya da se debate ko ya kasra shi na aj yo da angrez bache re da angrez bache khone re khola ka kata su go re nan sa ruling authority da angrez de ji awal ma literature wa gas tum da de da pa chira bai zo go ram che da khala ko li pa mung ruling kai da di law style saudi system aw season follow kari de cha ga cha kam de no ما دا پارا فالو کول پکار دی نو آغا سیزونه چه کم دی جی نو لکه زمان پا خیال پکار دی چه را راشی پا هر چاکی جی تاسو تسا لگی چه دا یو ڈیبیٹر دا پارا پاکستان کی سو اپرچنیٹیز دی یرا جی ڈیبیٹنگ خو موسٹلی لکه زمانگا یوت ریپرزنٹیف کئی کنه چه لکه ڈیبیٹس کا کئی ام زمانگا یوت تاسه الحمدللہ پاکستان کے لکه زبوی ام چه 16 to 30 years چې کم ایج دی نو دا 55% خلق دی مطلب یو ریشو سے یو آدھا پاکستان کی جی بالکل خو انفارچونیٹلی زمون پاکستان کی چې کم خلق دا یو ایکچوئل چینج دا پار خپل آواز اوچتے نو یا خو آغا آواز شٹ ڈاؤن کی گی جی بالکل او یا آغی تا دومرا ہارڈنز او ریسٹرکشنز جوڑ شی چې آغا بیا پا خپل سٹیپ پاندے ستومانی شی جی زما له سره لکه دی نن سبا چې کوم دی جی دی د یو پالیسیز امپلیمنت کوي او دی بیا کې دی ګورنمنت چې کوم دی جی جی لګیا دی دی چې کوم ډیسټریکټ ریپرزینټیټیو واغستل ډیسټریکټ یوت افیسر جی جی نو زما نه د خیال چې دغه کارکردګي دومره ده چې د صد په اړه یو پوینټ شي وي جی او د مون سره د دینم خو کسان شته لکه زغ په لور د پروینشل یوت اسمبلی چې کوم چیرمن دی عبد الله رئیس جی جی دا وی خدمات به جان پټ نه دي جی بالکل خو تاسو راشه نو دا سه خلق شته چې هغه جاب اپوینټ شي او هغه څنګه کوي کم چې زمونږ د پروینشل یوت اسمبلی چیرمن کوي یا نور دا سه ملګری چې هغه خپل ورکس پټ اپ کوي او د سوسایټي لپاره څه کوي جی لګستا څه مطلب دا دی چې په اپر لیول باندې هم خلکو ته اپورتونټیز نشته نشته جی بالکل آلموست نل دی جی او دا زمونږ د پاره ډیره د بدقسمتۍ خبره ده چې زمونږ یوت دا چې کم دی دا سپرست کیږي ورسته ورځه جی زه بغوارم ته تاسو مونږ ته یو ټاپک باندې وړو کې شانتي یو دوه منټه ډیبیټ وکړي د خپل خوخه دا اس وی هاف اولویز بین افټر دی یوت اف پاکستان نو زه ما دا ډیبیټ په انګلیش کې زه کوي چې as I have been a debater of English language جی بالکل تاسو نو I'll say something about the responsibilities of youth to carry Pakistan forward کنه جی نو for me youth is the only age which you hardly see but you don't find an opportunity and you won't be able to cash your goals because education is not just about going to school and getting a degree, it's about widening your knowledge and utilizing your skills and abilities for the future. And if you want to be something in the future, not for yourself but for the sake of your country, first you should be true to your goals, to your words and to the commitment you have made with yourself. Don't go for the hard and fast rules that always people apply to go for the engineering and to go for the medical or do this and do that. Follow yourself and let the people know that yeah, you are true to your words.
because action speaks louder than words. So represent yourself through your words rather than following others. Thank you so much. Thank you. Your end ke bata suna da question ko lugadam che taso relevant future ke zanchar tari de lugade yara ji zama khokhpal ra khyal le chalaka. I've always been working for the youth and for the betterment of the society kana chira zam che laka zamum chira kam youth te da spoil nishi unemployment da ratio khatm shi da ba ala khatm shi che kala complete awareness ra shi complete awareness I mean chira educational che kam zamun da standard de da moram competitive shi da kam europe sara ya bal che kam da gi contacts da gi sara opportunities provide shi opportunities are khalq to provide che kam khalq capable de ji bilkul incompetency bilkul incompetency zamun pa mulk ke dere zyada inflation ratio ta so gore che soaring prices pa har zay ke rozana no main issue zakaza leader gora no zaba khul try kom us pan kom byabam kom to represent myself for the betterment of for the youth of Pakistan not for myself میرا مننه ستاسو د قیمتي وخت لپاره اوم دې سره زموږ د پروګرام زلنده ستوري وخت ختمي محمود ته اجازه ورکړي د خپلې پامان